یقین دانم در این عالم کی لا معبود الا هو. یقین دانم در این عالم کی لا معبود الا هو. ولا مقصود فی الکونین لا مطلوب الا هو. وأحسن منك لم تر قط عيني. وأحسن منك لم تر قط عيني. وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ابی ابن کعب دیتا اقرأ الصحابه وی پا صحابو کی دا طولنا ماہر ترین قاری مقبول ترین قاری داغ سڑے دے چے اللہ سید الانبیاء علیہ السلام تویلیو چے ابی ابن کعب نا قرآن وورا قسم دے. قاضی عیاض پا الشفا کی دا حدیث روڑے دے ویدقا ابی ابن کعب رسول اللہ لراغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے او فرمائل چھ دا خدے پیغمبر ما دا دعا دا پار یو خاص وقت مقرر کرے دے خاص وقت او ظلم غواری چھ پتا دیر درود اوائے ما پکینو سمر اوائے ما نو زویم چھ دا وقت سلور حسیکم پا سلورو حصو کی پا یو حصہ کی تا پتا درود ہوئے نور باقی وقت کی دا اللہ نا سوالکم دعاگانی اغوارم. سید الانبیاء علیہ السلام ورطو فرمیل چا سید خو ان زدتا فخیر لک وی سیدہ خو کددین دم لک زیاد کنو پدی کی بستاد پار دیر لوی خیری. نو ابی ابن کعب ورطو فرمیل بیا با دا وقت دری ٹکڑے کم پا دریو ٹکڑوں کی با یو ٹکڑا پتا باندے ز درود ویم او پا باقی کی با نور ذکر و اذکار و دعا بکوم. رسول اللہ و تو فرمیل چھ سیدہ خو ان زدت فخیر اللہ وی سیدہ کد دین دیم ورزیات کنو استاب پکی دیر لوے فیدی. نو ابی ابن کعب ورطو فرمیل بیا بدا سے کارو کم دا وقت با دری حصے کم دو حصوں کی با پتا درود ویم او یو حصہ کی باقی دعاو اذکار بکوم. سید الانبیاء علیہ السلام ورطو فرمائل چھ سیدہ خو ان زدت فخیر لک سیدہ خو کد دین دیم ورزیات کنو استابا پکی فیدی. غالباً چھ دین مخ کی دا نیم بکم دا نیم خبرے کڑیوانو رسول اللہ وطوم دا قسیو فرمائل بیا دا نیمین ورزیات کنو بیا رسول اللہ دا قسیو فرمائل. نو آخر کی ابی ابن کعب ورطو فرمائل نو بیا بزلگی شم دغا طول وقت کی وپتا درود اوائے ما. نو سید الانبیاء علیہ السلام ورطو فرمائل اذن تکفا ہمکا ویغفر زنبک. رسول اللہ ورطو فرمائل اذن تکفا ہمکا بس دق کم درود او سلام چتوے دا با استاد طول مشکلاتو نکافی و شافی بشی و یغفر زنبک و استاد طول گناہو نبا معافشی. سمطلب یعنی پا دی دعاگانو کی سکے دا دنیا دا مشکلاتو نا دا نجات دعا بکے دا آخرت دا مشکلاتو نا دا نجات دعا بکے اللہ نبا خیر و منافع و منفعتو نغوارے بس درود وایا دنیاوی و اخروی طول مشکلاتو نبدیم خود محفوظ کی او دنیاوی و اخروی خیرون بم خود در